سمره خير دا بوتين مالي جيبو اسي بابا شوكو داكي وعليكم السلام سيدي رولا ايوه ديري مو بس تشكر لك بس وندار لك مصروفياتو او ننو زغاش ما جورال او كيري كان داسو اوكي بس بازي ما كيري اسي مرورا تاسو دنيا شي ميوري دل ديري خباشو ما ابا ماتيجي تبالي ما تعرف دروغ وي تدروغ انا ولي ده ملكيجي تر سو بور ما دروغ وي ولي اخر ولي اوشا خذي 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 يا زبو سلاش ما كتب دي مياش كده لا بس السوناني يا راتا الزلزال يا راتا سدا سيلا يا راتا الكيدو ما سر داسو بلي كي امين
زمانه د پلان په سر نشته زمانه ست په سر کې سر چې دنه نه پس به زه هر هغه کار کوم په کوم چې تر راځي اشتیا تابوت کے بند کو بالکل مهرباني شو کردی چی تا خودی دا یری دی نن ما دا دروغونه ویلی ما استا دا خلینا امداوری دل غستل امداوری دل غستل ما تا سونه پیجنده خو ما ته ډېره خو پېژندې مکار جینې زه د هغه سړي ښځې یم د چا چې ته معشوقې او څوک چې تا د خپل مکر په جال کې راګیر کړی دي خوله سمه خوځوه زه یوې زهدارې جینې یم ما ته پته ده چې ته څومره عزتدارې خانزاده ما ته هر څه ویلي دي خانزاده او بالکل همدغه نوم دی چانه چې ستا په مینه کې دا مې هېر شوي دي چې هغه د یو ښځه خاوند دی ته ښکلې مې او عمر دم کم دی بیا غوستل شوی جامې ته ولې غوندي ته خو ځاله نوې جامې مغشتې شي ولې زما جون تبا کې بل حد کې اوسېږه مجرمه زه نه ستا خاوند دی ته هم هغه خاوند د ازادۍ دپاره راغلې وایا د هغه د ازادۍ به څومره پیسې اخلي ته یو لک دوه لکه درې لکه پنځه لکه که لس لکه شبانه تو دغه سره راغلی که ستا مان سکله نو په کور کې به دې کړی زه دې کتولې راغلی چې ستا معشوقه څومره ښکلې ده د چا دپاره چې تا ما سره بې وفایي وکړه او ته واه
دوا د څو ورځې یارانې دپاره دي پخپلې پخپلې ښځې باندې لاس اوچت کړه. ته دې نه زیاته زما نور څه بېزتي کېدی شي شبانه خپل کور دی چې تر څو پورې زړه کېږي همدلته به پاتې